د ارواخاد منتظر بیٹنی صاحب د نظم د یو دوه ټوکړې تاسو تر مخې دوم چې لچتراله تر بولانا یو وجود دی یو بدن دی د اسمان تر سیوري لاندې د خړ غرونه مسکن دی سرشندون کې ننګیالي دی خایسته په ټول وطن دی تاریخ یو کوخکن پیدا دی دلته هر یو کس کوخکن دی د وطن تورزنې مټې چې په هر ځای کې یادیږي هغه دغه پښتانه دی قبایل چې بلل کیږي چې د ملک په خاطر ویني تو یولو ته حاجت شي د سرکار او عوام دواړو ور سره ډیر محبت شي کسی دیل وستی کیږي په هر لوري صفت شي خو چې کله له سر تیر شي خپلو وینو کې لت پت شي نو تهمت ته لوټمارانو او ډاکوانو پې لګیږي هغه دغه پښتانه دی قبایل چې بلل کیږي.